Bismillahirrahmanirrahim. Gurana Gautam ko assalamu alaikum. Dev sath malgire Javed Iqbal program Swabi time program Rawani Chari sara. Dev ke mu sara chikam malgire maujood de Sataruk Muhtaj na de Ajmali Khan Tarakai the social media chikam jung ka tun ki rehi da na aur khabar ni. Sabika Naib Nazim the union council Tarakai Sabika Naib Nazim de aur sara yo de ka samaji karkunum de. Social media mane ta ko rehi aur dast foundation kunum wali د زما سکول ته لاړم اکثر پکې شانتي دا یتیمانان دی وسه ماشومان چې کوم د په ګورنمنت سکولونو کې ډېر زیات دي دې هغه پوتا هغه کپلو ته چې ما وکړل او خالي خپه وشم دي راغې په وجه باندې ما وی چې را راشه د خپل ژوند دا سپیدا واخلا او زړه څخه خلک مدد دي راغې په وجه باندې بس ما دا فاونډیشن جوړ کړ او او بیا اغي د ادبار خبره ده اغي په موږ باندې ادبار کی بیا اکسس چې اغي موږ ته کوم ډونیشن او کی اغا بیا موږ دا کی غریبانو نو خلکو ته رسول او په سوشل میډیا باندې د ما ټول ملګري د دین خبر اغي ویني نو دا چې کوم ملګري دي اغي په ټول باندې موږ دا پروګرام شي د فاونډیشن کې د کوم قسم خلکو امداد تاسو په یو کو تاسو چې یتیمانان کوم د سکول ماشومان دي خبر شي چې زیات تر غربت په بانډو کې دی چې کله دې بانډو ته سړی لړ شي هغه پته ولګي چې یره واکې دې ته د دې څه ضرورت دی بیا هغه کونډې چې کومې کونډې په کور کې دي د هغې څوک شته دی نه د هغې صرف الله سره ده د دکې خلکو دپاره مونږ د دې فاونډیشن په ذریعه باندې هغې ته راشن وي که هغه د وخت مناسب چې څه وي هغه موږ دې ته رسو یو خو دا دی چې یو سړي ته مونږ وختي امداد ورکړو لکه یو کونډه کړه مثال هغې ته مونږ لږې پیسې ورکړو او وخت سره کار وشي داسې چې ته شوي دي چې تاسو څه داسې کونډو د په کور کې د روزګار څه بندوبست کړي بالکل جی زه اکثر اپیل وکړم مونږ ته ډاکټر شانتي راشي کونډه چې هغې وویل چې یاره مونږ ځاله په کور کې لږ شان کاروبار روانو غواړو نو زه اپیل وکړم عوامو ته وکړم او بیا مونږ سره راغي لپاره الله دومره خود مهربان دی چې هغې مونږ ته ډونیشن وکړي نو ما تقریبا تاسو سوو اتو پورې کونډې چې دي هغې لپاره ما لږ لږ کاروبار په کور کې روان کړی دی او هغوی ته به الله خدمت وکړي اجمل خان صاحب دا کوي د سوره وهنه دا کوم دی د دې بنیاد چې ونه دا مونږ تقریبا د دوو کالو مخکې دا موږ راول کړو خو زیات تر کار پکې موږ په دې کال کې چې کوم نوی راغی په دې کې
زیات تر دغه وکړو ځکه چې هلته مینهوالو سره هغه تعارف هم ډېر وشو او بل هغې خبر هم شو چې واقعي دا کار دی کوي چې مونږ ته دا څیز ورکړو نو او دا دوی رسۍ نو تقریبا پوره کال کې ما بل د دې سکولونو په دغه باندې تقریبا ما 400 یتیمانانو ماشومانو ته په دې کې ما 120 ماشومانو ته کپړې او باقي د سکول بیگز او بوټو دا چې اضافي ده ما الحمدلله څه چیز ده تاسو دا نه کار شته ستاسو د فاونډیشن دی وتی دا تحصیل په ساته ده د جون کنسرت په ساته ده یا د دلی په ساته ده او دا پروګرام کوم کلی په کلی باندې به چلو او زه اکثر چې څو وخت تیر شي نو بیا هغه د سوشل میډیا په ذریعه زما زیات تر کار د سوشل میډیا په ذریعه ده ځکه چې زه په کلی کې ما چاته نه دی ویلي ما په علاقه کې چاته نه دی ویلي ستاسو سره مرسته بس زما میډیا خلک ګوري او هغه یو سره کوي زه هر کلي ته ځم چې د کوم کلي نه ماته دا غره شي چې یاره په دې کلي کې کونډه ده یا یتیم دی یا بیوسه ده نو بس چې مونږ سره په وخت مناسب صحیح نه هغه مونږ سره طریقے کار یو ملګری بتاو سر دغه شي څنګه د سوشل میډیا په ذریعه تاسو ویلی شي یا درتلی شي بالکل جی زما خپل پته ما اړتیا ورکړی سوشل میډیا باندې زما موبایل نمبر هر کوم ای په میډیا او باقي زرا ډیر لپاره هم په میاش کې پوسټ کوم چې چاته ضرورت دی نو سره راځم نو الحمدلله چې د دې نه علاوه د تیر بارانونو کې ما 245 کورونه دا سو چې هغه د راسخېدل او واتر وځ جوړای و دا ما په سوشل میډیا د دې پیسې په ذریعه خلکو ته د یوې یوې کمرې لپاره راشته کې اوستل او دا تر دې پورې تر 4 سالې پورې تر نوخارا پورې تر ګونه پورې دا کې دا ما میډیا په ذریعه او دا راته وایي دی وکه زما ډېر غټ غټ خلک موجود دي نو هغه ته څه ویل غواړي چې یاره سکول په کار دي په دې حاله زه خو تک خلکو ته اپیل کوم بار بار کوم او ستاسو په دې چینل په تور ورته مې مجید چې اول د خپل ګاونډ د خپل محلې خیال وساتئ ځکه چې یو سړی دا ویلی نشي ځینې علاقې داسې ځینې خلک داسې دي چې هغې چاته دا نشي ویلی چې یاره ته ما سره هېڅ یا ما کره ډوډۍ نشته یا زما بچی نهر دی یا ما کره مریض دی هغې تا دا مناسب نه ښکاري چې یاره زما په دې ګاونډ کې چاته خوله وسپارم زه هر چاته وایم چې خامخا تاسو له داسې خلکو پوښتنه په خپله وکړئ وګورئ یاره چې دا سړی څنګه دی ځکه مثلا زه ما زه خو وټاکل شوم یو سړی ما پسې راځي هغه به په کلي کې به راغه خو فسالټي به کپړې دی یا څه به په هغه به دومره هغې خپل احساس هغه دومره ګېر کړي وي چې هغه خلکو ته نشي ویلی نو هغه ما پسې راځي په دعوه باندې چې یاره کې دشي ما سره راځي د زه دغه خلکو ته اپیل کوم چې کوم وسیلونکي خلک دي چې اول د خپل ګاونډ ګر چاپېر چل چې څومره خلک دې سره اپیل کوي او که چېرې مثلا دغه ځای کې چا کړ نه وي نو بیا دې کوم په وجه شي او تاسو خپل زه خپل مینوال ته اپیل کوم او په دې نه علاوه چې سره زړی کپړې اومي په دمو غرسو خلک دي ځکه چې ځینې خلک داسې دي چې د هغې په وجود تر کپړې یقین د میاشتو میاشتو نو که چېرې چا سره داسې وي پالتو کپړې وي تیزار وي هر څه وي هغه مونږ ته وله کول شي او هغه باقاعداره پرې وخل ډېره مننه اجمل خان صاحب ستاسو تر راتګ ګرانو کتونکو یقینا چې دې وخت مونږ تاسو یو بل لاس ورکړو خاص کر خپل چم کې وګورو خپل ګاونډ کې وګورو خپل محله کې وګورو او ضرورتمند دې خبرې ته جوړ نشي چې هغه سوال وکړي بلکې چې کوم مهیر حضرات دي په خپله باندې هغه څیزونه ورسي چې تاسو هم داسې کول غواړئ او دغه څیزونه تاسو په خپله رسولی نشئ تاسو ته معلومات دي یا تاسو ته ګرانه وي نو اجمل خان صاحب سره رابطه کولی شئ دغه شان نور هم بلاهي تنظیمونه دي په هره علاقه کې اغه سره تاسو را پیتا کول شي اړې مننه او په دې خبره باندې د امیر خان سره په دې پیغام باندې ما جاوید اقبال او ما سره کې مرمه نه ته هغه وخت یاد تر اوسه